الولد الصالح هغه بچی چې صالح وي نیک وي. ولد مذکر مؤنث دواړو ته وي، ولد حقیقي روحاني دواړو ته وي. نیک صالح بچی لور دا زوی دی نوسی کړوسی شاګرد شاګرد دا روحاني بچی دي. بلکې د حقیقي بچو نه خو نن سبا چې صحیح روحاني بچی عادي ښي، ځکه ډېر شیخان دي د هغوی بچي د کار هم نه دي د ټک هم نه دي، لیکن روحاني بچي چې کوم دی د هغې نوم اوسه پورې ژوندی کړی دی روان دی. خپل حقیقي زوی ته خبر هم نه دی، لیکن روحاني زوی چې کوم شاګرد دی هغه نن هم د هغه سلسله جاري کړله او د هغه سلسله بندوي نه. نو کله کله د حقیقي زامن روحاني زامن هم ښي. کوم خلک چې د چا تربیت کوي اول دا پکاري که قاریان دي که مولیان دي که استادان دي که څه دي د خپلو سبقونو سره ته چې دی نو د هغه د نظریې د هغه د سوچ د فکر د هغه د عقیدې د هغه د اصلاح کوشش کوه. ځان هغه استاد مه جوړه. زموږ په سکولونو کې بعضې استادان یې هغه ته سندرې ښیي، بعضې ورته چې کوم دی کمیونست چې دی نو هغه ته کمیونست نظریې ورته چې کوم دی بربادوي دهریت ورته ښیي. او کله ورته وایي چې شونډې داسې سرې کوه داسې چل کوه یخته داسې اړوه داسې کوه داسې شي استاد شو. مړه ته مسلمان استاد یې که هندو استاد یې، ته سیک استاد یې که ته عیسائی یهودي یې که ته لیلن او ستالن د کارل مارکس د نظریې استاد یې. ته وکړو وطن هم داسې دی عجیبه کار دی که نه د استادۍ دپاره په کار دی چې د اسلام په معیار برابر استاد یې اخیستی، ځکه دا خو له بنیاد برباد دی. یو مردار چې سکول ته راشي ستاسو د پورې غاړه سکول ته یو ځل یو مردار راغلی و دومره هلکان یې خراب کړي دومره چې ټول به ورته دغه نظریې به ورته ښوده. د چوټۍ نه پس به 15-16 هلکان ساتله او هغې ته به ځینې خبرې کولې دا نظریې به ورته ښودې. نه صحیح نظریه ورته وښیه، صحیح عقیده ورته وښیه. استاد به نه وي ته به بیا نه دا خلک به وي ستا دپاره صدقه جاریه وي پلار ته وایي، بلکې دا را څه کوي د کلي هر مشر ته وایي. هر مشر دا روحاني پلار دی، دی دې څه کوي دی صحیح سوچ او فکر کوي. مه خوشحاله کېږي په بل باندې چې د بل زوی وایي نه چې هلکه زه چې چرس کړي داسې خوشحاله شي پرېږده اوس کښې مړه شي نه تربور زوی دی غرق دی شي ته به هم غرق یې سبا له ستا په دې کې پیدا شي. د هغې دپاره ښه سوچ وکړه، کوشش دا وکړي چې هغه د دغې ماحول نه راوځي د دغې پریشانۍ نه راوځي. دا سوچ په چا له جوړېږي؟ دا به هغه مسلمان له جوړېږي چې مسلمان وي، او چې زموږ په شان دي ملاوټي مسلمان یې مړه د هغه نه به څه شی جوړ شي. موږ خو ټول ملاوټي مسلمانان یو، تش په نوم باندې مسلمان دی، نور مسلماني مخامخ یو شان دي را پشي شا بل شان دي. ملاوټي مسلمان په ژبه باندې وایي زه په تا قربان یم. مثال یې نعتخوانانو دی، نعتخوان چې نعت وایي که نه واجاړي د خلکو په ذهن کې داري. هغه یو کس ویلی په سعودي عرب کې یو امام و د جومات وایي زما به پیسې وي 1000 ریال مې وکړي وایي پیسې نه را کولې وایي بل په امامتۍ کې ولاړ وایي په جړاو شو په تلاوت کې دا تلاوت چې جاړي دا بسې جاړي پته دا ولګي دا امامان بس پالتو امامان داسې جاړي وایي په جړاو شو موږ ټول حاجیات یې زبحان زه کار یې وکړو او چې سلام یې وګرځو ما وایي چې اوس خو دا پیسې راکړې شوره لمه وایي ما ته ویل چې نه قرار یې په چورتې ته جوخم وایي ما چې دا جومات کې په لمانځه کې دا جړله پرېږده مړه دماغ دې خراب دي. ما ورته ویله مال مه خفه کېږي ګلو دي ما یو عیسائی چې کوم دی نو هغه ګناه کړې وه پادري نو چا ورته ویل چې الله دې غر کړه چې کوم دی نو په دې خلوت خانه کې ناستې په دې ګرجه کې ناستې دا رامیتوبونه کې هغه ورته ویل this is my business دا زما کاروبار دی. نو مال هغه هم داته ویل دا محراب کې زه ولاړ دا زما کاروبار دی صرف تنخواه ده تنخواه نور زما د دې سره کار نشته چې خلک دې جوړ شي خلک چې ښه شي زه چې ارامخورۍ نه بچ شم او بل خلک چې دلته مال دا نشته دی دا ملاوټي دي. موږ هم ملاوټي یو مخامخ دغه شان دي خبرې کوو په شیشه چې کوم دی بل شان دي یو جاړو بس جاړو چې کله زړم ډک شوی وایي جړا ډېر ښه شی دی که نه هغه ډاکټر ورته ویلو یو ښځه والا راغلی چې ډاکټر صاحب ماله جړا ډېره راځي جاړم هغه ورته ملا جان چې کوم دی تقریر کولو او ویله چې څوک وجاړي که نه او د سترګو نه اوښکې لاړې شي دا به جهنم اور چې کوم دی نه مسه کوي جاړه او ډاکټر غریب هغه دا خیال نه و چې کومه جړا ده کومه جړا او کومه سترګې دي چې هغه جهنم اور نشي مسه کولی ستا دا مصنوعي جړا دا د کور نه ډک پک چې راغلی دا جړه چې ښځې خفه کړی راغلی په جومات کې جاړې دا جړه د بل چا نه خفېدل چې راغلی دا جړه نه دا جړه نه ده ستا د یو سوچ جړه ده د یو فکر جړه ده یو انجام جړه ده چې سبا له به څه کېږي قبر کې به څه کېږي میدان محشر کې به څه کېږي ته خو ډېر اوچتېږې راغړېږې که نه ډېر اوچت شي تاسو نه ګورئ که نه ډېر ځان ته پهلوان وي ډېر طاقتور وي ډېر څه وي او چې کله سم دي که نه بیا یې سم دی
بیا ورسره څه طاقت نه وي. زه تاسو ته اکثره مثال پیش کوم، تخبیه کې سبق وایي چې بابا و خو سم بابا و، اوس باباګان هم نشته دی، سم بابا هم نشته. سړی ورته وګوري زړه پرې خوشحاله شي. پخوانه سپین ږیرو باباګانو روان لاټۍ به ورسره وه، خلک به ورته وکتل، سړی به خوشحاله شو. اوس باباګان نشته، سپین ږیري دي، خو هغه سم بابا و. څومره طاقتور 92-93 سال عمر و، ما څومره طاقت نه دلدلی. هلته د خان یو ناظر و، د هغه عمر داسې 38 سال یا 36 سالو سم تکړه و. او چې دی به راغی هلکه ناظر ټټو ویل داسې به یې ونیو که نه، په یې ګاونډ لاسونه داسې اوچت کړو، نه پوهېږې د املا د الله ماته کوم ډېر ګپ شپي و. هغه به پرېښاوت ویلی شیخ بابا و یو ځل به راباندې زما ور راشي. یو 2-3 ورځې پس راغی، یار داسې خفه دی او جاړي. هغه هلک ما ته ویل یار خبرې شیخ بابا فالج والا دی، اول راوړی دی، ویل په حجره کې دی، تپوس ته نه ورځو، ما دې چور شو. او چې داسې ورننوتو که نه، نو دی داسې ناستې تکیهګانې ورته ایښودې دي، ډېر ښایسته سړی و. او دی ورته ګوته وخوځولی چې اوس په ګورو. نو اوس هغه سم خندلی هم نه شو، خو بیا یې وخندل او سترګو نه یې اوښکې تلې چې ممکنه ورو ورو خبرې کولی، یاره واقعي انسان ډېر کمزوره شوی دی، اوس مې دې نیر دا اچولی شي، اوس مې ماشوم او د لتې نه راښکودی شي. خبره پوه شئ که نه، چې دا میدان محشر کې شئ که نه، نو بیا به د لتې نه ډېر راښکودل اساني، بیا به طاقتونه ماقتونه سوي دا به ختمي. الله تعالی دې موږ سره د آخرت فکر پیدا کړي، او الله دې موږ صحیح مسلمانان کې ملاوټي نه. وما علینا البلاغ.